بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ او تاسو د C++ د کورس د آوټلاین په اړه کې ویلو. اوس چې کوم نه مونږ او تاسو د C++ پروګرامینګ لینګویج سیریز شروع کوو، خو د سیریز د شروع کولو نه مخکې یو څو اهمه موضوعګانې دي چې په هغه باندې خبرې کوو. دا غینه ډومبنۍ موضوع دا چې what is language، یعنی که څوک دنه کوېسچن وکړي چې ولې موږ او تاسو دغه لینګویج وایو، یعنی یا سی لینګویج وایو یا C++ وایو یا C# وایو یا جاوا وایو، دا ولې؟ نو اول دا وایي چې دا لینګویج څه ته ویل کېږي. وایي language is a source of communication which human communicate with each other. وی دا لینګویج چې کومه ده یو لاره ده د خبرو ادا اترو چې انسانان په یو بل سره سکی خبرې کوي، لکه څوک انګلیش باندې خبرې کوي، څوک پښتو، څوک په دری، څوک په اردو، څوک په عربي باندې خبرې کوي. نو دا ټول موږ سره شری دغه لینګویج دي. خو بیا دغه لینګویج موږ سره په دوه ټایپس باندې تقسیم شوی دي چې یو ته نیچرل لینګویج وي، بل ته پروګرامینګ لینګویج ویل کېږي. اوس نیچرل لینګویج څه ته وایي او پروګرامینګ لینګویج څه ته ویل کېږي. نیچرل لینګویج which human communicate with each other، کله چې انسانان په یو بل سره خبرې کوي دغه ته موږ نیچرل لینګویج وایو، لکه انګلیش وا، پښتو شوا، فارسی شوا، اردو شوا، پنجابي شوا، فرانسوي شوا، دغه ټول موږ سره نیچرل لینګویجز دي. دویم ټایپ چې کوم دی هغه ته پروګرامینګ لینګویج ویل کېږي. Programming language څه ته وایي which human communicate with machine، کله چې انسانان خبرې کوي د چا سره، د ماشینونو سره یا د کمپیوټرونو سره خبرې کوي، نو دغه ته مونږه پروګرامینګ لینګویج ورته وایو، لکه C++، جاوا، C#، هم دغه شانتي نور ډېر لینګویج شته دي، دغه ته مونږه پروګرامینګ لینګویج وایو. زمونږ استاد سي دغه پروګرامینګ لینګویج سره کار دی، که نیچرل لینګویج سره زموږ کار نشته، زموږ استاد سي د پروګرامینګ لینګویج سره کار دی. نو پروګرامینګ لینګویج خو موږ دومره داسې وویل چې انسانان په د خبرې کوي د کمپیوټرونو سره، د ماشینونو سره خبرې کوي. بیا موږ سره دغه درې ټایپس باندې تقسیم شوي، یو ته لو لیول لینګویج وي، بل ته میډ لیول لینګویج ویل کېږي، او بل ته های لیول لینګویج ورته ویل کېږي. دا درې ټایپس چې کوم دي دا د پروګرامینګ لینګویج دي. اوس په دې کې چې کوم دی اولنې چې کوم ټایپ دی لو لیول لینګویج. لو لیول لینګویج څه ته وایي؟ لو لیول لینګویج از کالډ ماشین لینګویج. وی لو لیول لینګویج ته څه ویل کېږي؟ ماشین لینګویج هم ورته وایي، څوک ورته باینري لینګویج هم ورته وایي، یعنی ماشین لینګویج هم ورته وایي، باینري لینګویج هم ورته وایي، او لو لیول لینګویج ورته وایي. درې نومونه شو دي لینګویج. د غدري نمونه شو دغه لینګویج خلدي کار څه دی؟ وی لو لیول لینګویج آر دوز لینګویج which are directly understood by computer. یعنی لو لیول لینګویج هغه لینګویج دی، هغه ژبه دی چې ډایرکټ په ډایرکټ باندې پوهیږي چې شی کمپیوټر. یعنی موږ چې کله کمپیوټر سره خبرې کوو، کمپیوټر کې کوم ترجمان ضرورت نه، ډایرکټ په ډایرکټ پوهیږي. دا د څه معنا ورکوي؟ لکه پښتون سره چې په پښتو کې خبرې کوي، دا اوس موږ که انګلیش کې خبرې کوو نو پښتون خو په انګلیش نه پوهیږي، نو حتما ترجمان ته ضرورت دی. او که چېرته پښتو کې خبرې وکړو نو هلته به ضرورت نه راځي. همدغه شانتي د ماشین لینګویج یا د لو لیول لینګویج کار همدغه دی، په دلته کې د ترجمان ضرورت نشته، ډایرکټ په ډایرکټ پسې کېږي، کمپیوټر باندې پوهیږي، مطلب چې هر خبره ورته موږ وکړو پوهیږي. ولې پوهیږي؟ ځکه ماشین لینګویج از د لینګویج اف باینري ډیجټس. دا ماشین لینګویج چې کوم دی دا د یو لینګویج دی، په دې کې عددونه دي، باینري عددونه دي، یعنی یو پکې صفر دی او بل یو دی. د صفر نه معنا د اف، او د 1 نه مطلب دی آن، او د صفر نه مطلب بند دی، او د 1 نه مطلب دی خلاص کولاو. کله چې یو کمپیوټر ته مونږ خبره وکړو او خبره زمونږ صحیح وي، نو کمپیوټر څه وایي؟ کمپیوټر وایي 1. که چېرته کومه خبره غلطه وي زمونږ نو هغه وایي 0. نو ځکه څه کوي؟ that is why also called binary language. ولی ورته binary language وایي؟ ځکه په دې کې binary عددونه پراته دي،
یعنی په دې باینري لینګویج کې چې کله ته کوډینګ کې نو کوډینګ د لپاره ضرور دا ده چې تا ته باید دغه باینري لینګویج باندې پوه شي یعنی ټول کار کوډینګ په 01 عددونو باندې کو 010101 باندې کو په دې فائدې دا دي د باینري لینګویج کې چې کله مونږ کوډینګ کو ویری فاست تیز کار ولې تیز کار کوي ځکه نو نیډ اني ټرانسلیټر کوم ترجمان ته ضرورت نشته ځکه هغه باینري پوهیږي ته مونږ ته باینري کې خبرې کوي بل خبردار چې ډایرکټ کمیونیکیشن کوي د شي سره د هارډویر سره ډایرکټ مونږ سی پی یو سره لګیږي چې دا کارو کا دا جمع کا دا منفي کا نو دا څه شو مونږ سره دیتا لو لیول لینګویج یا ماشین لینګویج یا باینري لینګویج خدا خو فائدې شي اوس نقصانات هم لري مشکلات هم پکې شته ماشین ډیپندنس دا غټ مشکل دی ماشین ډیپندنت دا مطلب دا دی چې کله په یو کمپیوټر کې کوډ دی ولیکو پروګرام دی جوړ کو دا په بل کمپیوټر کې کار نه کوي دا بزی التببل جوړي هر کمپیوټر ته پر جدا جدا پروګرامونه جوړي ځکه هر کمپیوټر کې خو یو شانتي هارډویر نه کړ یو شان بلکې بل شان او مونږ تاسو د دې کمپیوټر هارډویر سره خبره کړې ده نو دا پروګرام خپل ته نه چلیږي به دا هارډویر سره نور خبرې کوي بل خبردار چې کله پدې کې کوډینګ کې نو هارډویر باندې مکمل باید پوي مونږ سره بل نقصان دار چې ډیفیکلټ ټو ډیولپ یو سیس پکې جوړول ګران دي ته ټول 0101 سوکس دکې بل خبره دار پدې کې چې ډیبګ د ایرر پکې ډیر مشکل باندې پیدا کیږي مثال یو صفحه کوډ دی کړه ایرر پکې راغی نو مجبور چې غټول وران کې بیا د سره ولیکي ځکه په اسانۍ سره به کې پیدا کیږي ځکه ټول 0101 دي نو دا موږ سره د لو لیول لینګویج هم فائدې او هم نقصانات موږ وایو بل ټایپ لینګویج موږ سره دی چې هغه ته میډل لیول لینګویج ورته وایي ځکه د دې نه مخکې خو لینګویج نه وي او لو لیول لینګویج راغلی په دې کې خو مشکلات زیات وو نو بیا د هغې نه وروسته میډ لیول لینګویج راووت د میډ لیول لینګویج از کالډ اسمبلی لینګویج میډ لیول لینګویج ته اسمبلی لینګویج هم وایي اسمبلی لینګویج ورته وایي نو د دې کې به کوډینګ څنګه کې د باینري کوډ اف ماشین لینګویج 0 and 1 په باینري لینګویج کې چې کوم کوډینګ کېده یا ماشین لینګویج کې 0 1 اما غیر واغستل 0 1 وی ریپلیسډ بای سم سپیشل کوډ او دې تبدیل کړل په څه خاص کوډونو باندې چې هغه ته نیمانکس کوډ به ورته وایي یعنی د دې مخکې په 01 باندې کوډینګ کېده 01 کوډ غیر واغسته په نیمانکس کوډونو باندې بدل کړ نیمانکس کوډونه سره کوم ته کوډونه with the program and assembly language are written using these mnemonics code with the program چې کوم assembly language کې ولیکل کېده په نیمانکس کوډونو کې هغه نیمانکس کوډونه دادي چې کله به ADD and add ولیکل شو نو کمپیوټر به پوهیده چې دا موږ ته څه ښایي ایډیشن ښایي جمع کوي چې کله به ورته مونږ سم ولیکو نو هغه به پوهیده چې سبټریکشن کوي چې کله به مونږ MUL ولیکو نو هغه به پوهیده چې دا ملټیپلیکیشن کوي دا ایډ او سم او MUL دا نیمانکس کوډونه دي خو دلته یو مشکل را پیدا شو چې کمپیوټر په دې ایډ او په دې سم او MUL باندې نه پوهیدلو نو دې سره یو بل ټرانسلیټر را پیدا شو چې هغه ته به اسمبلر ویل کېده اسمبلر څه ته ویل کېږي وروسته تفصیل راځي روان لیکچرو کې د اسمبلر کمپایلر او د انټرپریټر ترمنځ ټول ډیفرنس او بیل تا منګه تشریح کوو خو دلته دومره زده کې چې اسمبلر چې کوم دی د اسمبلی لینګویج سره به کار کوو نو ایډ او سم او MUL بچا ترجمه کول اسمبلر خلدي فائدې سوي ایزی ټو لرن هغه شانتي آسان ځکه لږ نور آسان شو د شي آسان شو نو مطلب دا چې د باینري نه آسان شو ځکه ټول کوډینګ په 01 کې د ټول 01 نه دی صرف د جمع منفي د لپاره پکې د نیمانکس کوډونه راغله ویری فاست ام تیز کار کولو ځکه ډایرکټ کمیونیکیشن د چا سره کېده د هارډویر سره کېده تیز ده خو دې کې مشکلات څو ماشین ډیپندنت مطلب دا چې هر کمپیوټر کې به بیل پروګرام د سر نه جوړول او دویمه خبره پدې کې دا چې هارډویر باندې پوي وي به کار کولای شي چې هارډویر باندې پوي نه وي نه به په لو لیول لینګویج کې کوډینګ کولای شي نه په میډ لیول لینګویج کې کوډینګ کولای شي نو دا دویم قسم لینګویج موږ سره شو اول کې لو لیول لینګویج به ورپسې میډ لیول لینګویج راغلی ورپسې چې کله ټیکنالوژي پرمختګ وکړو هاي لیول لینګویج راوته high level language ki we program in high level language is written using English statement پاره کې بټول کوډونه په نیمانکس کوډینګ باندې پکې دی یا باینري کې high level language ډیر ایزی شو ډیر آسان شو چې ټول کوډینګ موږ تاسو په انګلیش کې کوو تاسو به سی ویلي سی کې موږ لیکو نه print f او دا print f چې موږ لیکو تر کوم ځای نه خدا خو انګلیش ته کنه
همدغه شان سکین اف مونږ لیکو دغه ټول مونږ سکو انګلیش سټیټمنټ ته وړل و دے آر مشین انډیپندنس لینګویج دا کار په ډېر خو شو یو کمپیوټر کې کوډ ولیکه په هر کمپیوټر کې به کار کوي دا غټ فائدہ ولري they are used to develop high level language کې موږ څه کوو د کې جوړولې شو ډیسکټاپ اپلیکیشن هغه ته وایي چې انټرنیټ وی او کني وی کار وکړي یعنی بغیر د نیټه کار وکړي د ډیسکټاپ اپلیکیشن ویب سایټونه هم پکې جوړولې شو سیستم سافټویر هم پکې جوړولې شو یوټیلیټي سافټویر هم پکې جوړولې شو and many more نور هم جوړولې شو دلته که چا دا کوېسچن وکړو چې میډ لیول لینګویج کې کم ترانسلیټر ته ضرورت ونه تاسو به ورته وایي چې اسمبلر او های لیول لینګویج کې دوه دانه نور ترانسلیټران راغلل چې یو ته به سویلا یو ته کمپایلر او بل ته انټرپریټر د کمپایلر په اړه کې موږ خبره کوو او د انټرپریټر په اړه کې موږ خبره کوو اسمبلر په اړه کې خبرې کوو چې د ترمنځ څومره ډیفرنس دي فقط دومره زده کړئ چې لینګویج څه ته ویل کېږي او د لینګویج ټایپ لو لیول لینګویج های لیول لینګویج او میډ لیول